بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم تو سے روڑ زشان نگار دیو زم موجود یا او رحمت آباد خیبر سٹاپ کے نن دلت کے مڑا خوش کرک تحریک چکی مشردا یا ور منیب اور افپیر صاحب اغي پو کوششونه سرا فری میڈیکل کیمپ ارنج شوا دا پو دی فری میڈیکل کیمپ کے سو غاٹ غاٹ ڈاکٹروں نرگلی چے کے سائیکاٹرسٹ ڈاکٹر عباد اللہ او میڈیکل سپیشلسٹ ڈاکٹر انور شاہ او چلڈرن سپیشلسٹ ڈاکٹر ظہیر خان نو دا پدې کې پارټیسیپیشن کوي په دې میډیکل کیمپ کې بو دالته کې خلکو ته بو فری چیک اپ کیږي او هغه نه علاوه فری میډیسن به خبر کیږي مشتر اوسې وي ویډیو نه خوانو خلو چې کله څه ویډیو وکسوې ته څه په کمنټ کې مشتر وایو چې دا ویډیو تاسو سره څنګه درولګ دا اوسې دا ویډیو سٹارټ کوو شروع کوم په نومدای خدای چې ټول جهان پیدا کړی او محمد صلی الله علیه وسلم دی میجا هری نبی دادا دی میجا کی دادو د ټول مسلمانې او زا یاور منیب عرف پیر صاحب د خپل خوش کرک تحریک بانی دا لسا میډیکل کیمپ ته دی میجا په کرک ضلع کې او آغا نن په رحمت آباد رفایت بای دی میجا غدا مشر دا په رحمت آباد ای په خیبر سٹاف کې دا نن کیمپ لګیا ده چې او مقصد خبره امیر دادو چې میرا د دا میشن دا چې میرا د کرک ضلع و داسې ضلع دو چې هغه انتهایی غریبه ضلع دو خو خدای پاک دې ته یو ډېر وسایل ورکړي چې هغه مختلف قسم وسایل دي هغې نومې مشتا تستا یورینیم دي چپسم دي مولګه دو کوئلا دو تیل دي گیس دي ډېر کافی وسایل ورکړي دي اعلی پاک خو هغې باوجوده میرا چې دی میرا لکه هغه نه محرومه وي نو زه د کرک ضلع کې یو شعور پیدا کوم چې د عوامو کې د شعور پیدا شي چې د کرک ضلع کې دا څومره وسایل خدای پاک دې ته ورکړي دي چې دا هر سړی کور چولا چې د کیمه دو آ په خپله منډې بلیږي آ د چا پسې منډې نه وي هغې کې د سیاسي خلک خپل سیاست نه پکوي اوس د دې منډې وینې منډې سیاست لګیا ده میرا دا شعور پیدا کوي په هر بچی بچی کې چې هغه دې د کرک ضلع کې څومره ښه خلک دي امیر کوشش دا ده چې یا خدای پاک ته داسې وکړي چې دې خلکو ته دا رایلټي په فرمبې میلاو شي نو دې حال کې روزګار میلاو شي دې حال کې ته په هغې کې ډېر مشکلات دي چې هغه غړي چینی ته پره زوریږي د میډیسن د پره زوریږي نو میډیسن د پره خو مو دا انشاءالله دا یقین ده چې زه په هر یونین کې دا فری میډیکل کیمپونه کوم دا 10 میډیکل کیمپونه الحمدلله میجا وکړل نور خلک یې کوشش مو دا چې دی میجا څومره غریب علاقې دي کې میجا فری کیمپونه وکړي او بل دې دی چې کوم دې چولې غام دا دی دی هر قسم مسلې چې انشاءالله هغه د اعلی پک دی پر میجا ویو ته ذریعہ وګرځو انشاءالله میجا دا خپل کرک ضلع نه یقین ده چې دی به مشر دي شي کې شانه به شانه ویلوړي دا یو ملګری یو چیټر کړه دا هغه کې څه غوې کړی دی مطلب چې هغه بچو کې ته چې دا آپ فری میڈیکل کیمپ کون سی ذرائع سے کرتے ہیں اور آپ کا مقصد کیا ہے تا ہو میرا دوستو بار بار یو چی میرا فری میڈیکل کیمپ چې دا میر په خپل وسایل لکه میر سره د کی چا سه امداد نشته دا ز په خپل ار سه په خپل کوم او بلې مو مقصد څه دا میر د غریب خلکو امداد کول دی او دویم خبرداری کرے چې رائلٹی کی پیسې فارم بے پر کس طرح لوگوں کو ملے گی او یار دا ز دے حال کے تیو شارٹ الفاظ کام جی دا بنظیر پیسې په چشې مده درشن دی کارڈ ملے ملے ویجی کپ بلت شی ملے ویجی او آپ نے تحریک کب شروع کیا ہے تحریک وار چتا پاتا جی مر 2015 فاس جنوری نا سٹارٹ تا آر چتا پاتا دو آپ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں آپ کرک میں انتشار پلاتے ہو آپ کا راستہ غلط ہے اور آپ کا مشن غلط ہے اور غلط راستے پر چل رہے ہو
دا کې هو تست ز بار بار یاین چې کدا فری میډیکل کې پونه غلط وی کدا کرک وسایل چاته په فرامبي میلاو شي دا غلطه چار وی نو به حسین دو دا ووس میډیا به استخاری وار تړي ته مېشم دے رپورټینا وا قسم قسم مسائل مشکلات بوا نو دا خو یو فری میډیکل کې پونه کازه کوم ها د خلکو غریب خلکو ته پره کوم کا فرامبي مند پیسې غونو ها خلکو ته غریب خلکو ته غونو نو دا دی سره بالکل میرے مشوار چتا ویلکم کو جی مستر دا ملاو شی بده رفت بھائی دا ہے ایت چٹ ویر کا مستر دا ملاو شی زیشان بھائی ٹول نہ پہلا ز اہل رحمت آباد مل گریو تا ٹول کلی وال تا دا خبر کو چ دنن سب مصروفیات واخ کے مجا یور منیب بھائی یعنی اور پیر صاحب چ دا کیم دی کیم پونو والا ترتیب شری کڑا دا حقیقت تر دے تے ایں چ نن سب واخ کے سوک خان چاتا چ لش سات تے پورا ہا شو مند ویر شی لڑ ڈرا فائدہ چاہتا ہوں نور سی دا گٹ خبر دو نن زبو نن دا دیر دے مہنگا ہے وقتا عام اخراجات خن پورے کی جی او دے مطلب نورا مشکلات تھی او مہنگائی دو نو دغ کی بیا دا یا اور بھائی سرنگ چھ خبر اوکڑلا اور پیر صاحب چلگا سرنگ خلق بھی مرون شی بیا بیا گوتا میڈیسن اویلیبل کول چیک اپ خن سب ڈیر گرونا کی سادو نو دادی مجھا دے رحمت آباد دے پر دی گاٹ قدم استاذ ڈیر مشکور خیا اور ان شاء اللہ مجھا بھائی دی چی دا کم تحریک تھا دیکھے بھائی ان شاء اللہ شانہ بہ شانہ و سراؤ چھ کم رسی مجھے طرف نہ سمر یعنی کہ دائش آغا مجھا دی سرا ہر لمحہ ہر وقت دی سراؤ ان شاء اللہ نو یا اور بھائی حقیقت تھا تو سے رحمت آباد خیسان تو اسپیشلی داس فول اور ذریقوں چھگا دی ڈیر مشکور و سویدا حقیقت تھا ڈیرا گاٹھا چار دو پدنن سب واہ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم جیشان بھائی زئی تو یزل بیا شکریہ ادا کوں جے تر اول علیہ رحمت آباد تمیش پسی او دا فری میڈیکل کیمپ ایکٹیویٹی دے کور کرلا ز دے خپل ملگرے طرف نہ ڈاکٹر انور شاہ طرف نہ ڈاکٹر زہیر طرف نہ دے یاور منی پیر صاحب او خاص کر دے رحمت آباد خال کے ہم شکریہ ادا کوی چا غی میرے سر پ دی فری میڈیکل کیمپ کے ہیلپ وک او مو خپل 45-50 مریضون دے دماغ والا دا وقتل دا سے انور شاہ صاحب ہم مریضون تقریباً 70-80 وقتل ظہیر صاحب چلڈرن اسپیشلسٹ اغی مریضون وقتل سرنگ تو تب پتہ دو چی داغا فری میڈیکل کیمپے والا ایکٹیویٹی پیر صاحب پٹول کرک کی شروع کرے دو میرا خپلا دا کوشش تاوے سرا چی دائی میرا انویٹ کوی فری میڈیکل کیمپ تا میرا انشاءاللہ داغا چی کی میرا ملگری دی ڈاکٹرون میرا 100% اے دسر اخپل ہیلپ وی بسم اللہ الرحمن الرحیم ز ڈاکٹر سید انوار شاہ خپل طرف نہ ڈیرا شکریہ ادا کوں دے یاور منیب صاحب او زشان بھائی دی توسے او دے رحمت آباد چکم میزبان خلق تھی چھ دوی مشتا زوی پروائیڈ کوں او تو دومرا لاسٹ ٹائم کی چھ تمہارو مشتا دومرا ڈیر خلق کرو گل ڈیر پمینا سرا الحمدللہ ڈیر زیوت پیشنٹس موقع تل اور ڈیر زیوت پیشنٹس تھا میڈیسن خو فری آف کاسٹ ملاو شل یقیناً چھ دے مجھے تو سرا دے خلق تہ ہڈر فائدہ ملاو شلا اور خلق تہ پتہ ہو لگے تل چھ دی مجھے کرک پاس پتلو کہ ماشاء اللہ ہر قسم تہ اسپیشلٹی ڈاکٹر او سر اویلیبل دی ز یوزلی بیا شکریہ ادا کوں دے توسے خاں دے اور منیب صاحب خاں اور دے رحمت آباد دے لوکل خلق کو چھ دے ڈیر دی مینے اظہار مسرا کر ڈیر مہربانی شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دے منم ڈاکٹر زہیر دا اوزا کو ویمن اینڈ چلڈرن ہاسپٹل کرک سٹی کے بحثیت چلڈرن اسپیشلسٹ چار کا ہوں نن مجھے دلتا میڈیکل فری میڈیکل کیمپ ارینج کرا ہوں رحمت آباد کے دے رحمت آباد ہائبر اسٹاف کے بدے کہ مشترا رفایت اللہ بھائی چکی مشترا لوکل والنٹیئر ہوں اور اسرا یاور منیب بھائی خپل خوش کرک تحریک چکیم بانی دا علم بردار دا اگی تاون سرا وکرال پدی فری میڈیکل کیمپ کے مجھے تقریباً 150-160 مریضوں چیک کرل اور پدی کی مجھے فری میڈیسن حد ہوئی تویر کرل خالق چکی مدو ڈیر مطمئن ہو اور خواہش ہو ان شاء اللہ جو مجھے مح کے ہاں دے اور منی بھائی اور دنور ملگر پتا ان سرا دا صدقہ جاریہ اور دا کر خیر دا جری سدوں